بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو ښه راغلاست د جاوا اډوانس ویډیوز ته او په دې ویډیو کې موږ تاسو په لینک لیست ورسز ارې لیست د دواړو په منځ کې په ډیفرنس یا فرق باندې به کار کوو چې د دواړو منځ کې فرق څه دی نو راځو سلایډز ته او سلایډز کې تاسو وګورئ په زړه ویډیو کې موږ تاسو په لینک لیست کلاس باندې کار وکړ او دغه اگزامپل باندې هم موږ تاسو کار وکړ نو په نوې سلایډ کې موږ سره دی چې ارې لیست ورسز لینک لیست دی موږ مخکې دې نه چې لاړ شو په دې باندې پریکټیکل کار وکړو که تر اوسه پورې تاسو زموږ د یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی نو زموږ د یوټیوب چینل د ظریف بهادري په نوم باندې دا حتما سبسکرایب کړه او د دې ویډیوز چې دي هغه خپل ملګرو سره حتما شیر کړه او په دې یوټیوب چینل کې موږ سره د بیسیک نه واخله تر اډوانس لیول پورې جاوا پروګرامینګ او همداسې انډراید اپلیکیشن ډیولپمنټ سی پلس پلس پروګرامینګ پایتون او همداسې نور ډېر کورسونه هم پراته دي او ټول پښتو کې دي نو خدای دې وکړي چې ټول ملګري افغانان ترېنه مکمله ګټه واخلي نو راځو خپل سلایډز ته او هلته ګورو چې موږ سره ارې لیست ورسز لینک لیست دي د دې دواړو په منځ کې په فرق باندې خبر کوم ملګرو دلته که تاسو وګورئ ما سره لیست انټرفیس دی او په هغې کې بیا څلور کلاسز دي د لینک لیست او ارې لیست ویکټر او د سټیک په نوم باندې او دا څلور واړه موږ په مکمل اگزامپل سره په زړو ویډیوز کې کار کړی دی که چیرې دغه څلور واړه کلاسونه تاسو ته کلیر نه وي نو لاړ شئ زړه ویډیوز وګورئ دغه ویډیو سکپ کړه نو په زړو ویډیو باندې کار وکړئ تر څو دا تاسو ته کلیر شي بیا هغې نه پس تاسو کولی شئ چې د ارې لیست او د لینک لیست په منځ کې په فرق باندې پوه شئ نو ملګرو ډیټا سټرکچر یو مضمون دی چې هغه په دریم یا په څلورم سمسټر کې تاسو ته که چیرې د کمپیوټر ساینس محصلین یاستئ تاسو ته ټیچ کیږي او په هغه مضمون کې موږ سره مختلفه ډیټا سټرکچرز دي د ریسایزبل ارې په نوم باندې او همداسې د لینک لیست په نوم باندې د سټیک په نوم باندې د کیوز په نوم باندې مختلفه ډیټا سټرکچرز دي نو د هغې نه به نن موږ تاسو په یو دوه باندې کار کوو چې یو د ریسایزبل ارې او بل دی په ډبلي لینک لیست اریز باندې دي صحیح ده ملګرو په دې دواړو باندې موږ تاسو کار کوو نو که دلته تاسو وګورئ ارې لیست چې دی د هغوی چې کوم ډیټا سټرکچر استعمالوي هغوی ریسایزبل ارې استعمالوي او چې کوم لینک لیست دی هغه موږ سره ډبلي لینک لیست ډیټا سټرکچر استعمالوي ملګرو ریسایزبل ارې دا څه شی که دلته تاسو وګورئ دا د هغې ریپرزنټیشن دی ما سره یو ارې ده چې هغې کې ما سره 1 2 3 4 5 6 elements یعنې شپږ elements پکې پراته دي x1 نه واخله تر x6 پورې نو دا ما سره یو ریسایزبل ارې ده که تاسو غواړئ په دې کې x7 x8 او همداسې x9 ورواچوئ نو تاسو کولی شئ ایزیلی هغه انسرټ کړئ as an example مثلا یو کس غواړي چې هغه y چې دی د y په نوم باندې یعنې y ډیټا غواړي چې په دغه ارې کې ور اډ کړي او هغه په لوکیشن نمبر 2 کې ګوره insert y at location 2 you have to move x2 x3 and up to x6 دې مطلب دا دی که چیرې تاسو مثلا په دغه ارې کې اوس وای په دې دویم لوکیشن باندې ورچوئ نو ته مجبوره مکلفه یې چې x2 واخلې د x3 په ځای راولئ او x3 واخلې د x4 په ځای باندې راولئ x4 واخلې د x5 او همداسې تر اخره پورې تر څو دلته یو ځای فری شي او هلته ته وای واچوئ نو دغه ته اصل کې وایي د resizable array insertion representation دی صحیح ده ملګرو په دې شکل باندې تاسو کولی شئ چې دی کې ډیټا ور واچوئ او دا د هغې representation دی یعنې resizable array چې دی په دې شکل باندې په میمري کې سټور کېږي صحیح ده اوس راځو موږ سره بل دی ډبلي لینک لیست ارې دا ما سره یو ډبلي لینک لیست دی ملګرو دا هر شی مکس دي او ډېر زیات دي د همدغې وجې نه زه به راشم چې به خلاص کړم تاسو ته سپرینټ به خلاص کړم او هلته به زه د زیرو یا د بیسکس نه تاسو ته ووایم چې اصل کې ډبلي لینک لیست څنګه دی ته به زه ورته وایم چې ما سره څه کار وکړه یو ارې جوړ کړه چې په هغې کې ما سره یو ایلیمنټ دویم ایلیمنټ دی او همداسې دریم دی او همداسې څلورم ایلیمنټ دی یعنې ما سره څلور ایلیمنټس یا څلور ډیټا یا څلور عناصره په دې ارې کې پراته دي صحیح دی نو زه به راشم دلته به څه کار وکړم ملګرو په دې کې به زه ورته وایم چې دې کې ما سره x1 دا یې ډیټا ده x1 پروت ده په دې کې ما سره x2 پروت ده دا یې ډیټا ده او په دې کې ما سره x3 پروت ده دا یې دی او دا ما سره x4 نو دا دې ډیټا شو x1 x2 x3 and x4 ملګرو دې سره سره په لینک لیست کې دې اډرسونه هم وي نو زه به راشم دلته لاندې دې ته ولیکم چې دا اډرس 1 سپوز اډرس 2 صحیح دی او اډرس 3 او دا به زه اډرس 4 صحیح دی نو دا دې اډرسونه شو دې نوټس یا دغه ایلیمنټس اډرسونه شو ملګرو په لینک لیست کې دې سره چې کله هم تا سره ډیټا وي هغې د هغې چې کوم ارې ده یعنې د هغې چې کوم باکس ده یا چنک چې ورته وایي هغې سره سره موږ سره یو باکس دې سایډ ته پروت وي او یو باکس ما سره دې سایډ ته پروت وي یا به زه دا کلر واخلم تر څو تاسو ته دا معلوم شي دا داسې ورسره دوه نور باکسونه پراته دي صحیح دی
په دې شکل باندې څه ده نو د هر یو element سره یو باکس پروت وي یو چپ چپ خواته او یو هم راسته خواته دي سره یو باکس پروت وي په دې شکل باندې ها ملګرو دغه باکسونو کار څه دی دغه باکسز یا دغه پارت کار دی چې دې ځکه مثلا زه به دغه اگزامپل واخلم د A2 اډرس 2 د X2 د ډیټا شو دا کوم چې راسته خواته دی چې کوم باکس ته په دې کې د روان نوټ څه شی پروت دی اډرس پروت دی صحیح دی نو دینه پس چې کوم نوټ د دغه اډرس چې دی ما سره A3 دی نو دې کې همیشه د لپاره A3 سٹور کیږي نو دې کې به دا A3 سٹور کوي همیشه ځکه دا د روان نوډ یا د روان element چې کوم اډرس ته هغه پروت دی او دې خواته چې کوم د دغه نوډ چې کوم چپ خواته کوم باکس ته دی کې د پریویس یعنی د شاتنی چې کوم اډرس ته هغه سٹور وي نو دلته ما سره همیشه A1 سٹور کیږي نو A1 چې دا د اډرس دی او A3 چې دا د نیکسټ اډرس دی همدغه څه کته A3 ته راشي A3 کې وګورئ نو د نیکسټ ون چې دی هغه A4 دی نو A4 دلته سٹور وي صحیح دی او دې خواته چې دی A2 سٹور وي A2 سٹور وي صحیح ده دلته چې دا ګوره A4 چې دا بیا دې خواته د A3 دی نو دلته A3 سٹور وي او او دلته هم د نیکسټ نو فار ایگزامپل نیکسټ چې هر شی وي فار ایگزامپل شلم وي 15 وي وات ايور چې نو دلته به زه راشم ان به واخلم هغه هر شی کېدلی شي صحیح دی ان نه مطلب دا ده کېدای شي هغه شلم وي چې څومره ډیټا تا سره وي هغه به دلته دا سټوري ملګرو دې ځکه چې د اولني ته تاسو ګورئ نو X1 د اډرس 1 دی نیکسټ چې A2 دی نو دلته به تاسو سره A2 سټوري دلته او دا کوم سٹارټ چې ده دې ځکه ملګرو دې ځکه نل پروت دی نل نه مطلب دا دی یعنی اولینی چې کوم د دې نوټ وي هغه همیشه ځکه د غیر مخکې خو بل نوټ نشته نو دې کې بیا دا همیشه نل پروت دی نو په دې شکل باندې ملګرو اوس نو یو کس غواړي چې په دغه لوکیشن باندې چې کوم فار ایگزامپل زه به راشم دلته ورته وایم چې دا مثلا لوکیشن 1 دی لوکیشن 2 دی لوکیشن 3 دی او لوکیشن 4 دی صحیح دی ملګرو اوس نو یو کس غواړي چې په دغه ځای کې یو نوی ډیټا انسرټ کی صحیح ده نو د هغې لپاره به څه کار وکړي سیسټم به راشي اتومات په دې ځای کې واخلي یو لوکیشن تا ته به وایي چې ډیټا راکړه ته به ډیټا ورته ورکړې فار ایگزامپل تا ورته ورکړه چې Y1 تا ډیټا ورکړه صحیح دی دې ډیټا چې کوم ده Y1 ده او ته غواړې چې د X2 نه وروسته او د X3 نه مخکې دغه Y1 ډیټا دې ځای کې فټ کړي صحیح دی ملګرو نو د هغې لپاره به څه کار وکړي سیسټم به اتومات دې ته راشي دې کې به دې ته یو ټاګ جوړ کړي دې خواته به هم یو ټاګ جوړ کړي او په دغه ټاګ کې به اوس څه کار په دغه ټاګ کې به راشي اتومات د دغه اډرس واچوي نو دې اډرس ما سره چې ملګرو A2 ده نو اتومات به راشي سیسټم به دلته به وایي چې دا ما سره A2 صحیح ده نو A2 او دې نه پس ما سره چې A3 ده نو دا به اتومات راشي A3 به واخلي او د دې چې کوم اډرس ده سپوز هغه Y1 ده صحیح ده وات ایور اډرسز ډاینامیکلی بیا چینجیږي اتومات ملګرو نو دا به اتومات شي دا به راشي دیز کې به فټ شي او دا به راشي دیز ته پوینټ اوټ کوي اوس ملګرو که دلته که تاسو وګورئ چې A2 چې دی هغه دا ښیي صحیح ده که نه ځکه دا دې اډرس دی او A3 چې دی دا ښیي نو دې اډرس دی نو دلته به څه کار وکړي اتومات به سیسټم راشي دا به کلین کړي یعنې دا پاک کړي دا دلته به د دې نه وروسته چیرې دا دی Y دی نو دلته به دا ته اتومات Y1 ولیکي سیسټم صحیح دی نو دلته به Y1 ولیکي او دې ځکه دې نه مخکې چې مخکې A2 اوس Y1 دی همدغسې سیم بای سیم را به شي دا به کلین کړي او دلته به څه ولیکي دلته به هم Y1 ولیکي نو په همدغه سیسټم باندې به څه وکړي ډیټا به دې ځای کې ډایرکټ انټر شي یعنې یو نوې ډیټا دلته راغله او دې نه پس خدای دې وکړي چې لس وي که شل وي که دېرش ایلیمنټس وي نور هغوی به ډسټرب کېږي نه هغوی به اتومات یو بل سره ټول لینک وي نو انسرشن چې دی په لینک لیست کې بیا ډېر اسانه دی صحیح ده ملګرو یعنې دې سره تاسو ډیټا نه ډسټرب کېږي که تاسو راشئ سلایډس ته نو په سلایډس کې هم وګورئ دلته که تاسو وګورئ دا ډیټا فیلډ دی ریفرنس ټو نیکسټ نوډ او ریفرنس ټو د پریویس نوډ دی address of the previous node or address of the next node ده representation of Java linked list node ده او همداسې ما مکمل ډیټیل دا لیکلي دي ملګرو که تاسو وګورئ ABCD دا دې ډیټا ده او همداسې دې انډیکس دي او د هغوی اډرسز دي ملګرو دلته مکمل ما د هغوی په باره کې دلته انفارمیشن لیکلی دی همداسې here null indicates that there is no previous element or here null indicates there is no indicates that there is no next element نو دا آخري چې کوم وي مثلا ما خو تاسو ته n لیکلی او n مطلب
15 یا 50 وي هغې نه پس خو هم څه شی نه وي موږ سره آخري نوټ کې به هم دا تاسو ته نل واچي یعنې نیکسټ تاسو سره ایلیمنټ نشته دی ملګرو دلته کې تاسو وګورئ د هغې انسرشن دی انسرشن of new node to the doubly linked list is easier دا اسانه دی صرف د هغې چې کوم اډرسز دي هغه چینج شوي دي دې کې دغه کنکشن ختم شي لکه څنګه چې دلته ما تاسو ته وویلې سیم بای سیم دلته یو نوی کنکشن جوړ کړي نو تاسو سره چې څومره ډیټا وي هغه به ډسټرب کېږي نه ملګرو دې کې چې د موږ سره د Arraylist versus Linklist په باره کې یو څه ایکسټرا انفارمیشن ما تاسو ته لیکلی دی دا وایي چې which data structure should be chosen we should choose or should we choose recommended یا کوم یو recommended دی اول د frequently insertion کچېرې تا سره یو داسې یو اپلیکیشن جوړول غواړې یوزر ته چې هغې کې frequently insertion وي صحیح دی که نه یعنې هغې کې ته یوازې ډیټا اور انسرټ کوې نو بیا لینک لیسټ استعمال کړه صحیح دی که چېرې سرچنګ وي نو سرچنګ دپاره بیا Arraylist استعمال کړه څنګه ځکه it's based because it is based on index ملګرو سرچنګ ولې اسانه دی په Arraylist کې که تاسو راشئ سلایډس ته او سلایډس ته راشه دې کې څه شی وګورئ دا Arraylist وګورئ نو دا په انډیکسز بیسډ وي یعنی مثلا که ته غواړې چې x5 پیدا کړې نو هغه به راشي دلته به انډیکسز چک کړي وبګوري چې یاره دغه Arraylist of یو انډیکس به ورکړي مثلا زه راځم دې کې ورته به ولیکي چې array of index I ولیکي صحیح ده is equal to for example x2 نو بیا ما ته هغه find out کا دا ګوره څومره اسانه ده دا به مکمل array چک کړي د انډیکسز بیس باندې او که چېرې ډیټا یې x2 شي نو هغه به ته وایي چې yes I found it I found به تاسو درکړي صحیح ده کلیر دی دا ملګرو دا صرف یو معلومات دی ایکسټرا معلومات زه تاسو درکوم خو چې کله هم تاسو بیا سافټویر انجینیرینګ یا سافټویر ډیولپمنټ کوئ بیا دا ګوره تاسو ته ډېر زیات پکارېږي کلیر ده او دې ځای کې که تاسو وګورئ ملګرو که چېرې تاسو سرچنګ په لینک لیسټ کې کوئ بیا دا ډېر لږ سخته دی ګرانه دی ملګرو بیا تاسو مجبور یاستئ چې هر یو لینک چک کوئ هغه یو لینک چې کله تاسو چک کړئ یو نوټ هم چک کړئ بیا هغې کې لینکس دی پریویس او نیکسټ نو بیا دا تاسو ته لږ غونته کې پرابلماټیک یا مشکله کېږي تر څو تاسو سرچنګ وکړئ په څه شي کې په یو Arraylist کې یا په یو ډیټا کې صحیح دی او همداسې میموري memory recommendation لپاره به تاسو هم Arraylist انتخابوئ ځکه چې is recommended because linked list assumes more memory in order to store links of previous and next node نو ملګرو که چېرې تاسو Arraylist واخله ډیټا سټرکچر انتخاب کړه نو Arraylist کې تاسو به صرف یو لوکیشن انتخاب کړئ د x لپاره هغې کې به تاسو ډیټا سټور کوئ خو که چېرې تاسو لینک لیسټ انتخاب کړئ نو د دغه x لپاره به تاسو 3 لوکیشن بیا ستاسو کمپیوټر ریزرو کوي چې یو کې به د پریویس نوډ یو کې به د نیکسټ نوډ او یو کې به د هغې ډیټا وي نو د همدغې وجې نه موږ تاسو ته ریکمنډ کوو چې تاسو Arraylist انتخاب کړئ که چېرې مثلا میموري په نظر کې ساتئ ځان ته بل د ډیټا اکسس دی Arraylist دی د ډیټا اکسس که چېرې غواړئ د هغې ډیټا اکسس کوئ د خپل د ډیټا سټرکچر نو بیا Arraylist موږ تاسو ته ریکمنډ کوو هغه ځکه we access data first fast because صحیح ده که نه په Arraylist کې چې دی ډیټا فاست اکسس کېږي Arraylist implement marker interface ملګرو Arraylist چې دی هغه مارکر انټرفیس موږ تاسو ته امپلیمنټ کوي او لینک لیسټ does not implement marker interface ملګرو تاسو به وایئ چې یاره مارکر انټرفیس څه دی دا زما په یوټیوب چینل ته لاړ شئ او هلته بیسک ټو اډوانس جاوا اوپن کړه 122 ویډیوز دي او دلته راشئ تاسو د مارکر انټرفیس یا د انټرفیسز ویډیوز وګورئ نو هلته ما مکمله تاسو ته ویلي چې یاره what is actually a marker interface او مارکر انټرفیس د شي لپاره استعمالیږي زه به تاسو دلته وښیم نو دا ویډیو چې دی ملګرو زموږ تیوري ده په روانه ویډیو کې پریکټیکل باندې هم کار کوو نو انټرفیسز دې ځای کې شته دی ملګرو دې ځای کې که تاسو وګورئ دې ځای کې به تاسو انر انټرفیس مارکر انټرفیس دا ویډیو ده ما سره د کومه ویډیو ده کوم نمبر ویډیو ده دا دلته تاسو وګورئ ملګرو ویډیو نمبر 81 انټرفیسز 10 مارکر انټرفیسز ان کلونینګ پروسس نو دا ویډیو تاسو وګورئ دلته به تاسو ته کلیر شي چې ولې موږ تاسو وایو چې د ډیټا اکسس لپاره
Arraylist انتخاب کړئ صحیح دی ملګرو دا ما سره مکمل هغه ریکمنډیشن دا ما تاسو ته وړاندې کړ خدای دې وکړي چې مشکل ته نه نو مکمل باید چې تاسو ته کلیر شوی چې د Arraylist او د Linkedlist په منځ کې فرق څه دی نو لاندې موږ سره بیا یو سیناریو ده چې دا په روانه ویډیو کې موږ تاسو کار کوو او دا پریکټیکل دی دا ویډیو موږ سره تیوري و ملګرو نو پر روانه ویډیو کې موږ تاسو پریکټیکل باندې کار کوو په دې سیناریو باندې کار کوو نو خپل خیال ساتئ زنده باد افغانستان تل دې وي افغانستان